سلامونه کابل کې د مازیګر شپږ او پېښور کې شپږ نیمې شوې د بی بی سی نړۍ دا وخت نننې خبرونه سره ټکی قطر کې د طالبانو او امریکایانو خبرې نن شپږ مورز ده تمه ډیره داده چې نن یو پایلې ته ورسیږیم طالبان وایي د خبرو اوږدېدو سره هیلې تړلې دي لا تاریخي لیدو کتو یوازې څو ورځې وروسته ملګرو ملتونو کې د شمالي کوریا ډیپلوماتانو پر امریکا تور لګولی چې غواړي د دوی پر وړاندې غلیمانه کړوړه روان وساتي او دلته پولیس کې افغانستان له وسندې سره په نړیوال جام کې خپل ورسی لوبه کوي د لوبي ورسی حال او لګنو مینوالو سره به په ساسو ژغ کې خبرې کوو جوړ په خیر نن پنځ شنبه زیارت د جولای څلورمه نیټه ده د خبرونه ډیره برخه لکه چې ومور دل ستاسو غاګ ده چې للید زبوی هلته نن افغانستان د کرکټ نړیواله تلولې کې خپل ورستۍ لوبه د ویست انډیز پر وړاندې کوي پایل کې راځي یو څو نور خبرونه راوخلو د دوحه کې د طالبانو او امریکایانو ترمنځ ځوان پړاو کې نن هم خبرې شوې دي د خبرې چې د جون پر نه ویشتمه پایل شوې مخه د افغان جګړې پای ته رسولو په اړه یوې روغی جوړې ته رسیدل دي لومړی کې د دواړو خواو پلان دا و چې د خبرې به درې ورځې وي خو نن یې شپږمه ورځ ده او تمه ډیره داده چې یوې پایلې ته ورسیږي طالبانو ویلي پرمختګ شوی او د خبرو اوږدېدا د خنډونو او توپیرونو پر معنا نه ده عنایت الحق یاسینی له دوحې حال راکوي دلته په دوحې کې د امریکا او طالبانو ترمنځ د اوم پړاو خبرو شپږمه ورځ ده بیګا نا وخت پورې دواړه لوري خبرو تناستو دواړه لوري تاکید کوي چې خبرو کې پرمختګ شوی خو په دې تړاو تفصیل نه ورکوي هغه سرچینې چې بی بی سی ته وانه دلی خبري ورسره وکړي وایي چې په خبرو کې د مهالويش په سر د بهرنیو ځواکونو د وټلو د مهالويش د تفصیل په سر اختلاف موجود دی دغه راز امریکا له طالبانو غواړي چې افغان حکومت سره د باور جوړونې په لړ کې ګامونه واخلي خو طالبانو بی بی سی ته ویلي دي چې دا ډول ګامونه باید د طالبانو او امریکا ترمنځ واخیستل شي هر معاملات چې کیږي دوی وایي هغه به د واشنگتن او طالبانو ترمنځ وي نه دا چې د افغان حکومت چې دوی د دوی پټکو لاس پوسه بولي دا خبرې په داسې وخت کې کیږي چې په ووم او اتم د جولای با همدلته په دوحې کې بین الافغاني خبرې هم تر سره کیږي خو په دې کې به ټول ګډونوال چې افغانستان راځي په شخصي توګه برخه اخلي د دغه خبرو په تړاو باندې کوربا قطر او المان په یوې اعلامیې کې ویلي دي چې یوازې د افغانانو ترمنځ خبرې کولی شي افغان لانجې هوارولو کې مرسته وکړي د قطر دوم پړاو خبرې په سر کې یوازې درې ورځو لپاره پلان شوی وي خو اوس دا د شپږمې ورځ کې داخلي شوی دي وړاندې هم دواړو لورو ویلي وو چې په دې خبرو کې د پرمختګ تمه لري دا چې نن به دا خبرې کمی نتیجې سره پای ته رسیږي که څنګه په دې اړه سویل ګران دي خو دواړه لوري وایي چې دوی په دې خبرو کې ډیر جدي دي عنایت الحق یاسینی دوحه قطر کې د طالبانو مرکچی پلاوی غړی محمد نبی عمری وایي د خبرو اوږدېدو سره باید هیله زیات شي او د په خبره چې د بهرنیو ځواکونو د وتلو په اړه پر مهالویش سلا وشوه نو د دوی ډله افغانانو ترمنځ خبرو لپاره چمتو ده د بی بی سی سره خبرو کې دا څه وویل د نن نه هېلی په کار نه ده بلکې د ته هېلی په کار دی چې دلته روغتیا یو شی روان دی روغتیا یو توافق روان دی کدا د اوبو په سر باندې لیکل وای خو په اول پړاو کې به دا لیکل شي وای په دوهم کې اما دا چې سبا ته هغه نتیجه ورنه کې دا نه موږ د پاره ښه ده نه د عالم د پاره ښه ده نه د افغانستان د ولس د پاره دا شی ښه ده نو مهم مسایل د غدوادي د پخوانه د شیان روان دي چې هغه د امریکایانو د وطنو محل وشته او دوهمه مسله چې د هغې په مقابل کې امارت اسلامي د دې تضمین یا اطمینان ورکول دي چې د افغانستان خاوره نه د چا په ضد استعمال شوې ده نه به استعمالیږي په مستقبل کې هم نو چې کله د امریکایانو سره محل وش اعلان شي په دې باندې اتفاق وشي دا خو امارت اسلامي په خاوه دی وسوي چې بیا به افغاني مذاکرات شروع کړي
په دې افغاني مذاکراتو کې به ټول جهتونه موجود وي، هر څوک په هغه کې موجود وي، کوم چې مؤثر خلک دي، کوم چې داسې خلک دي چې غواړي صلح راشي، مستحین دي، مشران خلک دي، سیاسون خلک دي، هغه په دې کې موجود وي، ان شاء الله هغه بیا شروع کیږي خامخا. قطر کې د طالبانو د پلاوی مرکچی پلاوی غړی محمد نبی عمری و چې لاینه تلقی سنی سره د خبرې کړې وي، د خبرې او د غرض د امریکانو او طالبانو ترمنځ د حق چې کوم خبرې روانې دي په اړه نور جزئیات په بی بی سی پښتو په پانه څارل شي، ورتل شي بی بی سی پښتو ټکی کام ده. ملګرو ملتونو کې د پیونګیانګ استازو پر امریکا تور لګول چې غنی غواړي کوریا ټاپو وزمه کې سولې ایز چاپیریال زیانمن کړي. دوی امریکا تور نه کړي چې ګواکې د کوریا پر وړاندې د غلیمانه چلن پیوړی هوډ لري او ویلي دي پر امریکا د بندیز لګولو سوچ واکمن دی. دا څرګندونه یوازې څو ورځې وروسته له هغه کې چې د دوه هیوادونو مشرانو په یو کمساري کتنه کې هغه ناپوځي سیمه کې سره مخامخ شول چې دوه کوریاوي سره بیلوي او ولسمشر ترامپ په دې تاریخ جوړ کړ چې د واک پر مهال لومړی امریکایي ولسمشر شو چې شمالي کوریا ته ورځي. دوه مشرانو پر دې سلا کړې و چې پر اتمی بي وسلو کولو به د خبرو بیا پای لپاره یو ډله یا پلاوي جوړوي. خو پښتنه اوس دا د چې د ورستۍ څرګندونې به هغه لفظي شخړې ته د ستنډای ونه کوي چې تیر نږدې موده کې مو د دوه هیوادونو ترمنځ کتله. ډاکټر رابرټ کیلی د سیول پوسان پوهنتون کې د سیاسي علومو یا پوهنو څانګه کې استاد دی. دای د پیونګیانګ وینا کې د بدلون په اړه داسې وایي: It's actually pretty typical north شمالي کوریا تل ورته بیاټ کلا کارونه کوي. د شمالي کوریا اوسیدونکو په یو ورځ یو ډول په بل ورځ بل ډول کلو باندې پیژندل کیږي. یو ورځ خوایي بل ورځ توند او جدي خبرې کوي. دوی په خوا هم داسې کړي کای و چېډونو ښکاری چې دای وازه د فشار راوړلو تاکتیک دی او کیسه ټوله دادا چې پر امریکایانو فشار راوړي چې یا خو مذاکرات ته دوام ورکړي او یا له دوی بندیزونه لري کړي. شمالي کوریا لسیزو راهیسه ورته کارونه کوي. خبرونه کې اوس یو څو نور لنډ خبرونه هم راخلو. د پیسو نړیوال صندوق پاکستان ته د دریو کلونو اوږدو کې د شپږ میلیارد ډالرو پور ورکړې سلا کړې ده. دا پریکړه پرون د آی ایم ایف اجرایه غونډه کې شوې ده. پاکستان د بهرنیو پیسو زیرمو له کموالي او هم د اقتصادي ودې له اوروالي سره مخامخ دی. د ډالرو پر وړاندې روپۍ خورا پرزیدلې ده. د پاکستان د لومړي وزیر مالي چارو سلاکار عبدالحفیظ شیخ دغه مالی پور پر ورکړې د آی ایم ایف اجرایي پلاوي سلا د خپل هیواد لپاره برای بللې دی. د جاپان جنوب کې د بیړنیو چارو کارکونکو یوې ښځې ته د رسیدو زیار باسي چې له موسمي اورښت وروسته یې مځک خویدنه کې کور لاندې شوی دی. باور دی یو بله ښځه یوه بېله مځک خویدنه کې مړه شوې وي. د جاپان کاګوشیما کې مځکې خویدلې چې له درانه اورښت له امله پکې خلکو ته له خپلو مینو د وتلو امر هم شوی و. روسیه لومړی ځل دا خبره منلې د ژورو اوبو هغه اوبتل چې مرګونی اور پکې لګیدلی و په اتومي انرژي سمبال و. د دغه هیواد د دفاع وزیر سرګی شویګو ویلي اور د بیټرۍ خونه کې لګیدلی خو ټینګار یې کړی چې د اوبتل اتومي ریاکټر په بشپړ ډول یوه ګوښې ځای کې دی. د پیښه کې چې دا تیره دوشنبه ګل په برنس سمندرګي کې شوې وه د اوبتال څوارلس تنه عمله د لوګي تنفس له امله مړه شوي وو. او جبل طارق کې چارواکو یوه لویه ټانکري بیړۍ نیولې چې شک یې د اروپایي ټولنې له بندیزونو په سرغړونې سوریې ته د ایران تیل لیږدول. بی بی سی ته ویل شوي سمندري کماندو له برېټانیا د دغه هیواد تر ادارې لاندې د سیمې ته لیږدول شوي چې دغه عملیاتو کې برخه واخلي. د بیړۍ دوه میلیونه اومه تیل لیږدول. اوس هم لجمن سره سم ورزو لیدس ته چې ایمال پسرلی لخپل کاری ډالې سره همالته د افغانستان او ویسټ انډیز ترمنځ د لوبي ورسي حال لړکوي. ستاسو خبرونه هم له هغه ځای وړاندې کوي. نو ایمال مایک تاسو ته درسپارو. سلامونه مننه مان الله د بي بي سي پښتو تلویزیون د خبرونې ته د لیدس له شهر شراغلاس دلته د افغانستان او ویسټ انډیز ترمنځ نن لوبه وشې دا په نړیوال جام کې د افغانستان او ویسټ انډیز دواړو ورستۍ لوبه ده. ویسټ انډیز نن په چا وګټله. لومړی خپل منډو ته ملا وتړله. درې سوه دولس منډو هدف یې وټاکه.
په دې لوب باندې به خبري کوو او د ساسو ژغ دا ځنګړې خبرونه هم له همدې ځایه د افغانستان په کرکټ باندې لګنو مینوالو سره دلته به ژغی جوړول دوی په پښتو چې دا نړیوال جام د دوی په سترګو چډول خو لمړی راځي له حمید جا سره خبرې کوو. حمید، درې سوه دولس منډې خورا ډېرې نه دي؟ ډیر دي. کچیر افغانستان پوره کوي باید هماغه څه وکړي چې ویسټ انډیز وکړل. د هغوی پاڼې دوه ځانګړتیاوې درلودې پسرلی صاحب. یو خدا چې ملګرتیاوې وکړلې، د دویمې وکټې لپاره اته اتیا منډې ملګرتیا، درېیمې وکټې لپاره پنځه شپېتو منډو بله ملګرتیا، او د پنځمې وکټې لپاره یو سلو پنځه منډو ملګرتیا. دا یوه ځانګړتیا وه. دویمه دا چې هیچا هم سلیزه ونه کړه خو دا مسؤلیت یې وویشه. درې کسانو پنځوسیزې وکړلې د ویسټ انډیز لپاره. لیویس وکړه، پورن هم وکړله، او کپتان هولډر هم پنځه څلوېښت منډې وکړلې. که ملګرتیاوي کوي، حوصله لوبه کوي، افغانستان ځان ورنږدې کولی شي. په تېرو لوبو کې هم داسې کړي دي. لیکن ویسټ انډیز به اووه کیچونه یا شپږ کیچونه ونه غورځوي لکه افغانستان چې وغورځول؟ فکر نه کوم. د افغانستان فیلډینګ په تېرو لوبو کې مو هم دې یادونه کړې ده، نیوکه مو هم کړې ده. نن یې بیخي ډېر کیچونه وغورځول، او ځینې یې د غورځولو هم نه و، داسې کیچونه یې وغورځول. یعنې که ته په ټوله مخالفه لوبډله کې لس وکټې لرې او پلسو کې د وو کسانو کې چونه غورځوي، دا نو تقریبا ټولې لوبډلې تا ته دویم ځل چانس ورکه. فیلډینګ یې خورا خراب و د افغانستان. حمید، همدې میدان کې د افغانستان سپین بالران له پاکستان سره وځلېدل، او پرون چې ما هم د افغانستان له لوبغاړو سره خبرې کولې، ټولو دغه ګمان کاوه چې دلته به سپین بالران وچلېږي. لیکن یوازې درې سپین بالران راغلو بالینګ ته، نبی، راشد او مجیب. نه له سمی غوښتنه وشوه چې بالینګ ته راشي، او نه هم رحمت شاه ته. رحمت شاه شاید لا بیا هم څوک وایي چې شاید لاس پرې خوږي. د سمی نه لوبول په بالینګ کې فکر کوي چې تېروتنه نه وه؟ تېروتنه وه. سمی په همدغه میدان کې تقریبا لوبه ګټلې وه د افغانستان لپاره، او دومره توپیر په هغه وکټه او په دغه وکټه کې ښایي نه وي. او وکټه هسې هم مړه وه. دوی له خدای غوښتل چې یو تیز بالر ورته راشي چې توپ په بیټ باندې راشي. له بده مرغه بیا یې وروستي څلور پنځه اورونه تیزو بالرانو ته وساتل. پنځه شپېته منډې یې ورکړلې افغانستان په وروستیو پنځو اورونو کې. وروستیو لسو اورونو کې یو سلو یوولس منډې ورکړلې افغانستان. فکر کوم له سره یې د توپ اچونې ترتیب سم نه و. او خپله دا چې په لوبډله کې یو بیټسمن دوی کموي، هغه هم د حشمت په څېر یو بیټسمن چې په تیرو لوبو کې دوه پنځوسیزې کړې وې، ډېره حیرانوونکې نه وه چې یو بل اضافي بالر ورته راوست؟ او هغه هم داسې یوې لوبډلې پر خلاف چې ټول تیز بالران لري او باونس کوي، او افغانستان توپهونکي له دې سره عموما ستونزه لري. زه هم نه پوهېږم چې نن یې ولې یو توپهونکی کم لوبولی دی. خو دا به اوس وګورو چې د حشمت نشوالی څومره لوی. له مینهوالو سره به وګورو چې هغوی څه پرې وایي. نو ګرانو لیدونکو، د ساسو ژغ دا ځانګړې خپرونه به نن له همدې لیست څخه کوو، او ګڼ شمېر افغان مینهوال دلته شته. له دوی سره به خبرې کوو چې د دوی په ګمان څه ډول وه دا ټولې اته سره لوبې. که شروع له تاسو وکړم، فکر کوئ چې دغه لوب نو نړیوال جام کې افغانستان ښه لوبه وکړه؟ ټولې لوبې ښې لوبې وکړې، ځکه دا کنډیشن داسې کنډیشن چې هغوی پسې اډجسټمنټ نه ول. چې کله هغوی کوم ټیمو سره اډجسټمنټ ول، هغوی سره ښه میچونه وکړل. آی سی سی ته پکار ده چې آسټرالیا کې نیوزیلینډ سره، ساؤت افریقا سره دوی ته میچونه ورکړي. هغه نه بعد بیا به دا فیصله موږ کوی. سو اوس یې موږ نه څه کوی. موږ پاکستان او انډیا سره ډېره ښه لوبه وکړه، ځکه چې هغه سره موږ اډجسټمنټ ولو. دوی سره اډجسټمنټ نه یاسو، دوی د هغو سره بلد و، د نور سره بلد نه و. تاسو اوس ګمان کوم تاسو سره راضي نه یې؟ که راضي یې، فکر کوئ چې افغانستان ښه لوبه وکړه په دې نړیوال جام کې؟ زه بالکل سره صحیح خبره وکړه. موږ ګوره که لو ګورې کنه، ډېر لنډ وخت کې دومره مقام موږ حاصل کړو. ورلډ کپ ته راغلو، کنډیشن موږ لپاره نه وي. دلته موږ ډېره لوبه نه ده کړې، او که بیا وګورې پاکستان سره انډیا سره موږ ډېر ښه کلوز ګیم وکړو. الن ګټل په کار ول خونه سول، دا گیم دا بایللو گټل راځي. تاسو په فکر څه شاید افغانستان په لوبډل کې شو نه کاریدل په دې اصل ولې کې؟ د ما په خیال باندې فیلډینګ، لکه فیلډینګ کیچونه چې مس کې هغه یو بیټسمن ته چانس ورکړ کې، یو ماغه بیټسمن چې کوم کیچ مس شوی هغه په هغه خره کې و دې میچ کې زیات رن وکړل هغه بیټسمن. نو فیلډینګ چې نه، او ټاس ټاس هم فرق کوي. کیچونه ګټي میچونه کنه، مغه خبر دی دلته. او تاس بل سر بل خبر تو کوم خبر ده؟ مونږ بیټسمنان ماشاالله ډېر زغلی سي لرو. زمونږ کوشش پکاره فټنس کې او فیلډینګ کې، ک فیلډینګ او فټنس کې مونږ له تاسو مو ډېر کوشش وکړو. ان شاء الله روانو میچو کې ان شاء الله
برای واخلو تاسو هم دغه خبره ماته افغان لوبغاړو هم غنو کړی د چپراتون کوروز کې به ځینی مرکه مشخراو دی بی بی سی پښتو تلویزیون لاله په کې د کیپټن ګلبدین نائب خبره هم د تاسو سو کړه هغه هم درته وویل چې فیلډینګ زموږ تر ټولو او فټنس زموږ تر ټولو لوی زه خپل داسې د اوپینلر مکرې کیپټانی موږ ته بدلول نو پکار ورک په کورنر کې روانو اصغر سر باید منګه درېدلې وای اصغر باید کیپټانو دا ډېره غټه فیصله وسی غلطه فیصله کوي سر چا کړی دا وخت ته وخت بعد او د ورک کپ بعد که ستا خبره بیا هر څه تغیرات راوستولې بیا پروا نه دلوده اوس نو دا ورک کپ چې څنګه شروع کېدی اصغر بدل کی اور سره بدل سوله کده پلیرانو دغه دی او هر څه جدي ټول سره بدل سول نو ټول نیوی هم و د غسل د کیپټان سره د پیچ سره هم نیوی و نو بس په دومره لند وخت کیپټان سره بدل مشکل ده کنه پکار نو هزار څه تاسو نظر به مخلم تاسو په فکر څنګه دوی وای چې کیپټان تر ورلد کپ مخته نه وای بدل شوی شاید حالت به بدل وایم داسې ده دا ورور زمونږ رښتیا خبره کې دا اصلي ډیر بد اثرات کړي زمونږ د ملي ټیم باندې کپتان هم بدل شو رئیس هم بدل شو تغیرات ډیر زیات راغلي زمونږ ملي لوبغاړي چې دي سره هغه عجز شوی نه دي سره هغه د لګمنس کې خپه شوی دي باندې خوشاله نه ده ډیر یو کال مخکې شو چې دا ټول ملي لوبغاړي به ټول ورته آماده ودي هغه لپاره د میچ لپاره منفي خبرې خوشاله اوس درته چې مثبت څه شی په دې نه لوبو کې تر اوسه ولیدي مزبد هغه دا ان شاء الله مونږ چې په افغانستان په دنیا کې د ورلد کپ کې د زمونږ بیرغ او چچوي د مونږ ته ټولو نه مهم خبره ده او مونږ به دې باندې افتخار کوو چې مونږ دا میچونه بایللې دي د خلکو زړونه هم ګټلې افغانستان بیرغ مونږ ټول دنیا کې راپول مونږ مال لپاره شخصا دا ډیر مهم ده چې د افغانستان بیرغ ټول دنیا کې چچوي ده لیسا ساتي خبرو راخته بل څه مهم دي بل دا مهم دي چې افغانستان اول په ورلد کپ کې دی قصه ته هم وګوره یو کال مخکې افغانستان په دغه کوالیفای میچو کې د هانګ کانګ سره بایللو که د نیپال سره بایللو یو ډیر سخت ځکه او چې دا رقم امکان نه درلودي چې ورلد کپ ته کوالیفای وکړي نو باید موږ تاسو دا وایي چې دا ګډون خپل یو مثبت خبره ده چې دوی راغلو او په نړیوال جام کې برخه واخیستل دا در ټولو ښه خبره ده که سهم د میچونه ټولو بایللی وي ټولو او بایللی کو ټولو غټي هغه مهمه خبر نه ده چې افغانستان په ورلد کپ کې یو دغه بیرغ زمنګ دغه نو دا تاسو موږ هر څه خبره تاسو او زه وایم چې د افغانستان کرکټ ختم نه ده د افغانستان کرکټ شروع وسو موږ ټالنټ هم لرو موږ نور لوبغاړي هم لرو او افغانان دې نه مایوسه کیږي آینده کې دوی موږ ته خوشحالیان راکړي دا نور خوشحالیان به راکړي موږ باید د ټیم سره ودرېګو کدا په بد حالات کې دا نو باید موږ ټول افغانان دوی ته نور سپورټ ورکړو دوی ډېر خېلو به وکړي او افغانستان کې ډېر زیات ټالنټ ده نور کلاډیان به راځي دوی به می ان شاء الله ډېر زمون کسه هم د آسیا ملکتونو چې دوی سره بیخي به اندازې زیات میچونه وکړه او ډېر یعنی معنا د دې پر دغه ډېر کلوز میچونه لکه د سلانکا سره او انډیا سره او پاکستان سره او بنگلاديش سره هم خونو بیا هم شوونه کته انګلند او استرالیا و نو ټیمانه ته وګوره یعنی د اروپایي یا د نور هیوادونو چې دوی سره په خالو بنو کړه هغه ورته مشکل مننه راځو یو څو نور لیدونکو ته یا مینوالو ته هم چې دلته را سره دي اکثره وخت په خواله رسنوي کې خلک بلابل شکایتونه له لوبغاړو لري دنو خواته دا ول چې موږ به بیا کومې لوبې تران شو وګورو چې دا مینوال په څه باور دی رامخته شي لسه تاسو په فکر دی افغانستان لپاره یا د افغانستان په لوبغاړو کې څوک ډیر وزل لري څوک مو خوشحال پکې اول خو تاسو ته او تاسو د رادیو او تلویزیون ټول لیدونکو او اوریدونکو ته سلامونه احترامات د کرکټ ټیم چې وګورو د کوم کسانو سره چې لوبېدل دي د کوم ټیمونو سره چې لوبېدل دي زما په فکر ډېر شلو لوبېدل دي ځکه چې په ډېر تفاوتم ډېر منډ په ډېر تفاوتم ډېر لوبې بایلل دي اکثره لوبې بایلل دي خو بیا هم د ډېر قوي ټیمانو سره واغ داسې قوي ټیمانو چې هغه موږ تر سوي ډېر ور دي بیا موږ ځند ځخپل خصوصا ځند راځي موږ خپل ټیم څخه لوبډلې راځي زه د لوبډلې راځي مټو
ټول لوکان خپل پر وخت باندې شکرګردګي کړه. د ام چنان موږ مشکل لرو ته اول خو په فیلډینګ کې موږ مشکل لرو او دوم بیټینګ نه لاین موږ نه لرو ځکه دغه ستونزه عمومي ستونزه ده. دوه خراب ده فیلډینګ خراب ده بالینګ بالډینګ بالینګ شمال بالینګ د همیشه خو کله د بالر ورځ شي کله خراب پیدا خو په شرازي په کرکټ کې خو د بالینګ لاین څخه ټوله زما په فکر زخل راځي هم فکر کوم ټوله دوستان به راځي. اما موږ په دغه کې ډیر ستونزه لرو په فیلډینګ کې ډیر ستونزه لرو. بسم الله الرحمن الرحیم سلام ټولو وطنوالو ته مشکل الحمدلله موږ ټیم مخدله وسو خسته پلی کړی دا بس دا خو داسې ټیمونه سره لوبې کوي چې هغه افغانستان ډېر لوړه درجه کې دي خو زما په خیال چې څومره خیال دوی باید په فیلډینګ باندې زیات کار وکړي. تاسو مو چې فیلډینګ مشکل ده نن هم لکه زیات میسنګ دی فیلډینګ نه لاسه وشو کړکه چونه نیول شوی شاید نو منډې نه وشوي نه نن میچ کې خو چې دوی ان شاء الله په فیلډینګ باندې کار وکړي ان شاء الله امید لري چې پاینده کې دی. دوی خبرې زنه ورکوم اول خو کچیر موږ د کرکټ بورډ د کوشش وکړي چې موږ ته یو شپ فیلډینګ کوچ پیدا کړي موږ لوب ټیم ته یو شپ فیلډینګ کوچ پیدا کړي او په دوم قدم کې د ټول دوستانو چلیدونکو څخه یو هله کو چې لبغال موږ اتلان دي د دې باید موږ هر وخت حمایت وکړای وخت باید چې سپورګدا مرانه چې واځ د ګټل په وخت کې سره یاران په خاله رسنوي کې ټول مینوال شکایت لري او دلته زه ټول ګورم ټول مثبت فکر لري خلک به وایي چې دا تاثیر ټول کړی دغه سې دي دا څنګه تاسو هم ګورم مثبت فکر لري. بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ټول مینوال طب دا دا غرنه د ټول خاتلان لر وسم ان شاء الله دا به واپس کم ډیر زر به دا کوي بیر تزان جوړی دا خو ورلد کپ دا غل پدیم پرشر ده دومره دا دویم ورلد کپ ده بهم شکر ده اخخه ټیمونه سره ډیر خلو به کړی خو مسابقه لکه انډیا او پاکستان چې څنګه ویل مثبت نظر لري اته سم دي سره فکر دا زمون ټیم دا مونږ په خوشاله ټیم دا هر وخت په خوشاله یو همیشه به ان شاء الله سپورټ کوو. هغه خلک چې په میدان کې نه دی هغه په تلویزیون کې ګوري هغه ته به اسانه ښکاري خدلته چې موږ ګور بیا سخت ده او دا لوبډل چې ګور هغه ډیر قوی لوبډل دی پر موږ باندې نو از دوستانو سره هله کوم چې د خپل لوبغاړي سپورټ کې خپل اتران سپورټ کې او دا بیا هم هله کوم دوستانو څخه چې بده خبر نه وکي په لوبغاړو پسې لوبغاړو موږ تلاند موږ بیرغ په ټوله نړۍ کې ځلول دي دا ټوله نړۍ موږ بیرغ ګور دا موږ افتخار دی تاسو دا وګور او تاسو کې شي کړی دی وطن ته خو تاسو هو اس بیا ولګیږي او لوبغاړو کړی دی تاسو پر سر لګیږي هغه تاسو نن زما استاد په نظر څه دا لوبه څه ډول د افغانستان د افغانستان چې کم داول نشي کوم مشکلات او دوپ نګ ډیر مشکلات او چې د شیزاد انفټ کېدل د زازي سره داغه چې کوم هغه کمبینیشنونه جوړېدل په مینس کې اپنران چین را چین شنورلی سټل نه پاتې کېد چې شپګوا او ریا لس اورو پورې اپنران و چلیږي نو دا زما په خیال د افغانستان د ټیم د پاره دا ډیره غټه سونځه و. تاسو ډیر مهم ټکی ته اشاره وکړه په دې نړیوال جام کې افغانستان یوازنې لوبډله و چې ولس لوبغاړي و لوبول پینځه اوپنران یا د فایل لوبغاړي بدل را بدل کړ او بالینګ کې هم د فایل بالران څلور ځلی بدل کړ یعنی څلور جلا جلا جوړې و چې ورته راغله او للو سره د بدلونونو باید اثر کړی وي ډیر اثر یو کز ک په نورو پلیرانو چې کم بل پوزیشن کې بیٹنګ ترازی پاغو ډیر سخت تاثیر چې وکټ په لس اورو کې دن درې څلور وکټ لاړ شي هغه ته مشکلې شي چې لکه پارتنرشپ جوړ کی الته ټارګټ چې سکولي یا خه ټارګټ ورکولي مقابل ټیم ته ډیر ځات مننه او تاسو په فکر څه شي سمو څه سم نو سلامونه ټولو ته په عمومي صورت کې فیلډینګ ډیر خورا ډیر ضعیف و ګلبدین نائب سو کیشونه ډراپ کړل د لوبې په منځ کې یو کیش ډراپ کو د لوبې په اخر کې یو کیش ډراپ ک همداسې فیلډینګ نور هم فیلډینګونه ضعیف او بالونه ترې ولاړل دا خو د نن د لوبې خبره دا نن د لوبې خبره په د نور لوب په اړه په ټیم کې داسې ګونګوسی دي خپل رسنوي کې شکایتونه هم ډېر دي چې اختلافات ډېر زیات دي په ټیم کې د کپتان په تبدیلی دوه باندې هغه خبره خو مال ته وکړل د دوی بم نظر ورستاس په فکر مننه الله صاحب خاصه لوب به خلو به فقط په ډېر کم توپیر سره بایللې دي فقط او فقط د اصول به بدلېدل را بدلېدل و همدغه یو مشکل و کني لوب ډېر خوي په یو څه توپیر سره او بل ایما په نظر باندې د کپتان اول د ورلد کپ نه مخکې بدلېدل دغه اوس سنځوا او بل نور همدغه یو څه پلیرانو بدلېدل او دا خوجه به هم وژغه او ستړي مشیت او تاله لپاره کوم افغان لوبغاړی شلو غړی دی سلام ته سلام کولیګ کوم بی بینه علیکم سلام شان دری خدای وای وای
زما خوخه بالنګ راشد خان او نبی ده. افرین راشد خان او نبی، افرین ژوندې اوسه مننه. دا تاسو هم راغلی چې دی گلبدین نائب لکسی لوی ملاتڑ ہے زگ پا گلبدین نائب پانے میں اس خالق پی جانیم او صرف د کرکټ په باره کې خپل اتلان په باره کې دومره ویل غواړم چې کومې لوبې مونږه کړي سریلانکا بنگلاديش پاکستان او داسې نور ډېر کلوز ګیمونه شوې دي دا مونږه ګټلو تر څو خو صرف لږ مشکل چې مونږه لرو زما په نظر باندې هغه زمونږه د بیټنګ کوچ مونږ ته پکار دی افغانستان ټیم ته پکار دی چې مونږ د بیټنګ په باره کې ډېر دغه وکړه بالینګ لاین زمونږه په ورلد کې مونږه ټاپ سپینران لرو راشد مجیب او نبی دین سوګ نشي کولای چې ځانو کومنګ چرته یو ټیم ته 300-270 ټارګټ ورکو هیڅ سوګ یې مونږ نشي چس کولای نو مونږ په انټرنیشنل ایونت کې لوبه کوو مونږ چرته په دغه کې لوبه نه کوو پننګرار یا کابل یا په بلجی کې خو زه مثبت نظر لرم د خپل لوبډالې په باره کې خو دومره د خپل کرکټ بورډ نه دا امید لرم چې چینجز دې راوړل چینجز هم په دې وخت کې نو په کار خو تا راوړل چې را دې وړل چینجز مونږ ته په کار دي چې اوس مونږ په بیټنګ کوچ کې مونږ ته صحیح کوچنګ په کار دي او به هم یو جهان مننه د خپل لوبډالو نه دوی وایي چې د بیټنګ کوچ باید بدل کو بل چا وویل چې د فیلډینګ کوچ بدل کو تاسو لپاره څه په کار دي زما لپاره دا په کار دي سوله په کار ده دغه په کار دي دغه کوم میچونه اوس خو هغه دی ورلد کپ په ختمې دوه دی یا ختم بشي نو باید یو د دغه لکه اوس تاسو خپل کار دی هر یو خپل کار دی مننه جان مننه جان دا روسي حال به موږ هم د لوبي چې وای د افغانستان یو لوبغاړی سو زیدل دی ګومان کوم رحمت شاه سو زیدل دی ک یولس منډي کړی دی رحمت شاه ته ګلبدین سو زیدل دی یولس منډي کړی دی افغانستان او یو لوبغاړی سو زیدل دی زه پم دې زله تاسو نه اجازه غواړم ک هر ځای یاس خوشاله اوسئ سبا د بي سي ل پرسو تلویزیون د ګلبدین نائب مرکم مهروي دوست لپاره تاسو اجازه غواړم هر ځای کې یاس خوشاله مننه تاسو نه